هلو ايوری ون، السلام علیکم. ملګرو نن خبره کوو په مرحل منع الدخول باندې چې د دې معنی څه ده. ویډیو ټول وګورئ، لازمي به د ملګرو سره شیر کوئ. اکثر ملګري پرنټ راوباسي او بیا ورته دا پته نه چې د مرحل منع الدخول معنی څه ده. بیا ډېر ملګري پرنټ زم په دې ویډیو کې په تفصیل سره پویم. ویډیو ټول وګورئ، کنجوسان د ځان نه مه جوړو. دا ویډیو کله نه کله لایک کوئ. همدې سره زموږ حوصله افزایي کېږي چې ویډیو تاسو خوښوئ. ښه، او که دا ویډیو پورې دلته نشو نو په فیسبوک پیج باندې به مې او په یوټیوب باندې هم تاسو وګورئ د پروفایل نه. ګورئ دوستانو، خبره دا ده کله چې یو سړی هغه پسې هروب یا هغه د اقامې نه علاوه بهر، یعنې په اقامه باندې یو پروفیشن هغه بل کار ونیسي، په شمیسي یعنې په جیل باندې لاړ شي، د وافدینو ترحیل شي، هغه لاړ شي، هغه ته مرحل منع الدخول، یعنې هغه واپس نشي راتلی، په سعودي عرب باندې هغه بین شي. اوس د دې بین خو د قانون مطابق خدا نهایی نشي راتلی، خو چې ته چک کې چې یاره مطلب دا بین څومره دی، معامله څه ده، نو که تاله یو سړی تاله ویزه درلیږي، یو نوی کس دی، کفیل دی یا زوړ دی، هغه به لاړ شي، ستا رقم المعامله یا رقم التسجیل د دې نه به هغه ستا مکمل معلومات وکړي. اکثر معاملات داسې چې په پینډینګ کې د دې نه به ستا معلومات وکړي په جوازاتو کې چې یاره سچویشن څه دی د کس، آیا دا کلیر دی، واپس راتلی شي یا نشي راتلی، یا دا کس زره غواړم، دا کس مال په کار دی، زه به پسې طریقې کار یې څه دی. نو د دې دوه یعنی رقم المعامله او رقم التسجیل د دې نه دا چې کله لاړ شو دا هلته چک کي، یعنی رقم المعامله او رقم التسجیل نه، نو د دې به مکمل پته ولګي چې سچویشن یې څه دی، واپس راتلی شي نشي راتلی، ترتیب یې څه دی. نو د مرحل منع الدخول دغه معنی ده. ښه دوستانو،